هغه کنځل وکړل پښتنو پسې جره پښتانه داسې داسې نو هغه خدای شته هغه ټایم کې زما یو سپېړه لګاو شو نو وخت او حالات هاي دا مونږ چې دې ځای ته رارسېدلو په دیکو دیکو اوس مونږ د دې ځای نه دیکې راکوي یو دیکه راکوي بل دیکه راکوي مطلب دا سواتی صاحب دغه راته وویل چې مطلب ستاسو عمر څومره دی او د عمر څومره حصه مو مطلب شوبز کې تیره کړه دا ټپ ټاپ چې کوم دی دې ته زه غلط په یوشي باندې په دې نه وایم چې لکه دې کې دا کوم زمونږ شوقیان بیگان وروڼه چې وو که نه د هغو شوق په دې کې پوره کېد زما د پښتو د کلچر اول هغه ته پته نشته دی مین قصوروار د دې د نشرآباد دوکانداران په پروګرام کې را سره نن یو داسې شخصیت میلمه دی چې د هیڅ تعارف محتاج نه دی چې پښتون وي او پښتو وایي او د پښتو ژبې او د پښتو ډرامې سره ذوق لري نو محمد حسین سواتی صاحب به لازمي پیژني ځکه چې دوی همیشه د خپل فن د خپل هنر په هکله د پښتو ژبې د پښتو ډرامې بې پناه خدمت کړی دی نو د ټولو نه اول خو محمد حسین سواتی صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم ستړی مشي خوار مشي ډېره ډېره مننه الله مو عزت نصیب کړي چې تاسو قدرمنو د سوات په سیمه باندې موجود یم او کوشش په کوم چې د محمد حسین سواتی صاحب سره تفصیلی مرکه وکړم د هغوی د ژوند مختلف اړخونه وڅېړم نو سواتی صاحب دغه راته وویل چې مطلب ستاسو عمر څومره دی او د عمر څومره حصه مو مطلب شوبز کې تیره کړه یاره عمر خو به زما هېڅ غالباً دغه 50 خو شو ابي 50 او د شوبز فیلډ کې څومره ټایم وشو یار دې شوبې ټایم کې دې کې مې کیږي ټایم مې زیات کیږي مطلب ما ته سړی ور کوټه مې چې زلا ورته تلې ما جی او مطلب چې زه کم ټایم کې تلې مونږ دا هغه وخت نه دی خو زما سره 35-36 سال کیږي او دا سفر شروع څنګه شو بیا دې کې مشکلات سره له او وسن سبا سهالات دغه مختصر لبزونو کې زمونږ کتون کو ته هغه وخت خو مشکلات نه خو دشته هغه وخت خو ډیر ښه مطلب کار او ډیر ښه حساب کتاب ولې چې فلمونه جوړېدل به ولګېدل به دولس دیارلس چې فلم به شروع شو نو هغه به ډیسټریبیوټر واغېستو نو اوس خو یو زموږ سره ډیسټریبیوټر نشته دی که فلم ته جوړې نو یو قسم لاغه به تخپله لګیا نو دا قسم په هغه وخت کې نه وي بالکل سواتی صاحب دا راته وویل چې مطلب یو داسې دور راغلی چې نشتر آباد آباد مطلب تاسو به شپه ورځ 24 اور به تاسو ریکارډنګ کې مصروفه وي چرته دا سوچ مو کړو چې یاره یو داسې زوال به راځي چې مطلب ټول هنرمندان ټول فنکاران به په کور کې نه یاره دغه وجه څه ده ټوس وجه څه ده د دې وجه صرف دا ده چې بې اتفاقي او قسم او قرآن او بنیتی کله چې یو انسان مطلب دا ده په هر یو کاروبار کې بنیتی شروع شي او قسم قرآن په ناجیزه نو د هغې د زوال هغه نښې شروع شي دا خو ما د ډېرو هنرمندانو د کارانو سره مرکې وکړو ټول دغه ګیله کوي مین قصوروار د دې څوک کیدی شي مین قصوروار د دې د نشرآباد دوکانداران چې هغو مطلب دا دی دا سیستم که هغو صحیح چلولی وی نو دا به اوسه پورې صحیح وو خو هغو خپلو کې یو بل ته دومره مطلب دا خو ظاهره خبره ده دا څه نوې خبره نه ده چې کم یو مونږ کم یو کس مخکې ځینو هغه مونږ د خپې نه نیسو کوشش کوو شاته کوې نو خو د الله د طرفه مخکې ځي مطلب زمونږ دغه نه خو نه ځي که نه نو د دې خپل نیت وه بالکل دا د نشرآباد د دوکانداران له وجې نه دی دغه راته ووایه سواتی صاحب ستاسو ژوند اړخ ته راځم مطلب ستاسو بلا مینهوال دي هغوی غواړي چې ستاسو نه زه رنګ په رنګ پوښتنې وکړم تاسو د شوبز نه علاوه خپل کار روزګار څه جوب کوئ د شوبز نه علاوه د الله کرم دی کار روزګار زما دلته دغه دی روان دی بس دا رونه بیگان دی ټول دغه کوي او زه خپل مطلب څه نه څه بزنس خامخا کوم د دین علاوه د شو بزنس سره یا پراپرټي کوم مطلب خو څه نه څه سره کوم هسې یوازې مطلب دا ولې ټایم پیم پاس کیږي او یوازې په دې زموږ لکه گزاروم نه کیږي صفا خبره دغه ده نو څه نه څه سره خامخا کوم خو وخت او حالات هاي وای جی نه الله دې خیر کی په پویږي چې چاته ویم سواتی صاحب دغه راته وچه د نن دور ډرامه کې څه کمې ده مطلب د کوم خبره کمې ده چې ډرامه معیاري جوړ شي د لپاره څه پکار دي اوس خو خیر ډرامه کې ما خو چې څومره زه ګورم مطلب دا ده لکه د ډرامه کې لکه د ډایرکټر مین د دې ټیم چین هغه ډایرکټر جی
نو اوس زمون کوم ډرامي جوړي کا زمون شوقان رونه یا وو جوړي خلا ډرامه پکې دې صحیح جوړه شوی نه دا تاسو په نظر نشته مهر ډرامه نو زمون په نظر نه لکه دې خلکو سره ډیره مشوره کوم کنه ان سم موبایل دوه ټن ور سره په موبایل کې خلا دې سي مهر شي نه درغله چې راغله نو تاسو بم پته لګې درې وکړه اندازه خبر تا و بل خبر کوم سواتی صاحب دا ما اختر کې وکړل دوه درې فلمونه جوړ شي دي مطلب په سینما باندې ریلیز وشل دا غي رائټر دا غي لیکوال چې کوم دی غ پنجابي دي تاسو څه غنه مطلب چې یو پنجابي رائټر یو پنجابی لیکوال د پښتو کلچر پروموټ کول شي د پښتو کلچر کول شي زما د پښتو د کلچر اول هغه ته پته نشته دي چې د پښتون څه کلچر دی پښتون ټوپک کم ځای کې اوچته ای پښتون مطلب دا مینه زاری په کم ځای کې کوي نو هغه ته د خبرو علم خو نشته دی خو به هر حال زمونږ د بایګان دي دو مونږ چې دا خبرې کوو نو هغه وایي چې دا سړی مطلب دا نه پوهېږي د خپل ځان لپاره نو پښتون رایټر چې اوس پښتون نو مطلب هغه ته پته د پښتو د کلچر چې یاره ما له څه کول پکار دي نو هغه هغه سي کوي نو اوس که څومره فلمونه هم لګېدلي دي نو مطلب دا زما خو دا دوا ده چې خدای دې ټول خبوزي ولې چې هر سړی محنت کړی دی خو لکه هغه محنت هغه مطلب دا دی چې لګ هغه له رنگ ور کړی وای کنه نو لګ ډیر خوند به کړو سواتی سے بل یو ډیر مهم تپوس کوم تر ډیر وخت مونږ یو یو درې سلور اداکاران دی چې تاسو هم راځي چې مطلب پدې انډستری باندې راج کړی دی که فلم لیول باندې ګور کوم ډراما کې ګور جهانگیر دی ارباز دی شاید دی تاسو وي بل دی انډستری سره داسې نوی اکټر پیدا نه کو نوی کاست را نه سوځي کی دی شي دا مونږ چې دې ځای ته رسیدلو په دیکو دیکو اوس مونږ د دې ځای نه دیکې راکې یو دیکه راکې بل دیکه راکې مطلب دا دی مطلب په دې ډول کې د نوی کس راتلل ګران دی ډیره مشکله ده جی ډیره زیاته مشکله ده ولې چې زمونږ کم مشران چې مونږ ورته مشران وایو مشران نه دي خو مشران ورته وایو هغه خپل دې شي سر دومره مینه کوي چې بل راځي نه نه تا خو شي وای زه پکار ده چې نوی کول راشي مطلب دا دی پنکاران شته دي دا نه چې نشته دي او دا دا داغو د تعویز دی دا د چا د پلار میراث نه دی بالکل اکټینګ د چا د پلار میراث نه دی دا د هغه بالکل نو زم سرجی پښتو کې دا یو مسله شته دی چې د کې نه د نوی سړي ځای شته دی او نه د نوی سړي د پاره کار شته دی دا کم ځاړي چې لګیا دی دوم دا کوشش دی چې دې بسنګ غورځي کی دغه بس دا خو الله کار دی روم نو بل سواتی صاحب سوشل میډیا ته په کم نظر ګوره مطلب ټیک ټاک داسې نور ایپونه دي چې ډېر زیات غلط استعمال کیږي مخکې به خلکو صرف تنقید پسې ډراما باندې کو دا ورته ډېر غلط کار کړ دي نن سبا تاسو سوشل میډیا وګوره ډېر غلط یوز کیږي هغه ته په کم نظر ګوره هغه والی سره سوال دا ټیک ټاک چې کم دي ته زه غلط پيو شي باندې پدې نو مې چې لکه دې کې دا کم زمونږ شوقیان بیگان رونه چې وکنه دا غو شوق پدې کې پورا کړو موقع ملو شو خو لکه دا شی وس غلط استعمالیږي ټیک ټاک استعمالیږي غلط نو پدې وجه باندې په دې باندې اپډیشن هم شو چې بند کوي اوس بیا هم زما خیال بند دی کلو دی دا به تاسو پند دی نو د دې باندې زموږ دا غنوې کسانو شوق پوره کېدو حساب کتاب اوس اوریدو کې راځي چې دا غلط استعمالیږي نو یو شی چې غلط استعمالیږي نو بیا خو خبر نه ده مطلب دا دی بل خبر دا ده چې اوس چې کوم شی غلط استعمالیږي اوس ته دوه ډوډۍ خورې زه به تا پنځه ډوډۍ خورم نو ستا به څه پوزیشن بالکل سیوای ما ور دي نو چې کوم شی غلط استعمالیږي نو مطلب دا دی اخو بیا بندیزل پکار دی ولې چې زمونږ پښتو فلم دی نو مونږ ته وګوره پښتو فلم نو هغه زمونږ کلچر مطابق نه دی نه تا کتل کم یو فلم درې فلمونه لګې دي نشته یو فلم دي کې د پښتو څه تون شته کارشل نشته پکې ما هم سره فلم د بارو در باندې مقصد مې وکړ چې فلم کې د نسيدي کلچر رو یو فلم کې هم نو فلم د پښتو دی کلچر پکې نشته پښتون لکه مونږ بس دینه چې له دوی څه توقع وکړو ته مزه وایي بل پروډوسران چې کوم دی غوي دا خبره کوي چې مطلب مونږ دا د بزنس لپاره کوم مطلب 70 75 لاکھ په فلم ولګو که مونږ کلچر راولو نو بیا زمونږ فلم نه چلیږي مطلب هغه کتون کو ته ګناه کوي عوام چې کوم دی هغه فحاشي خو خینو زکه پکې مونږ مزه چوک ما فلم جوړ کړو دورشل په هغه وخت کې به د باران غانې کې دي لګړ فلمونه جوړې ډېر بد دور ډېر بد دور داغه تاریخ راوګورم چې ټیک ما په هغه کې دورشل جوړ کو لکه هغه دورشل کې ما نه تاوان کړی دی مطلب خو او خو کلچر فلم تاسو ګورئ ستیج باندې شته دی تاسو هغه فلم ګورئ اچھا په کم سن کې ما جوړ کړی دی هغه فلمونه راوچت کوي هغه ګورئ او دورشل ګورئ مطلب سواتی صاحب دې خبره کې سم حقیقت ته مونږ اوریدلې د شو به څه کم د فیلډ زمو خلک دي هغه وی چې سواتی صاحب باقاعده توګه باندې د ډایرکټرانو سره ریزنینګ کړی دی مطلب د فحاشن انکار کړی دا خبر رښتیا ده نو فحاشن خو ما انکار څه کوي ما په سیټ باندې و تور سره مواله واغې دي پښتنو باندې کې ځخې خبرې وکړي جی ولې چې سیر ډرامو واغې او ډرسه چولو چې هغه ټوله ښکارېده هغه سیډ هوکل ما وی چې
سبا په خلک لکه شاته زوم ناستې ما بالکل جی نو مې زده دې شوقي خو نه مچ شاته په سبا خلک وي چر دام ناسو دې دوس دان نه وي چې دې دا سر جامع چولې نو پاره ما دا غي سر نو غي کنځل وکړ پښتون په سي جره پښتون داسې داسې نو هغه خوښ تا غ ټیم کې زمانه اوسه پیړ لگاو شو نو غي ټلیفون نوم ډیر زیات وکړ نو ما ډایرکټر ته وي چې دا مون مارکیټ ته بوز دې ته یو جوړه کپڑے والا ساده بیا مجرد د خیر کوي دي نو پاشي خو سر جی لکه زه تا ته دا ویم چې موږ په بازار کې ګرځو نو دا خو زموږ سره خوند نه کوي دا خو موږ سره عوام بیا موږ دې نه پرېږدي مطلب سواتیس بیا فنی تپوس کوم کومیډي مزاحیه ستاسو انتخابي نښه چې کومه ده پنسو چې دا کم ټیم نه اوچته شوي دا چې ما کله پیله ډرامه جوړول پیله جی خپل ډرامه زما ستاسو زمینې لیونی آغاز د فلم نه کړو ډرامه نه ما دا ډرامه نه کړو ډرامه نه مطلب فلم نه ما تقریبا هغه ټیم پوری صدری شریر خپل جوړ کړو 23 24 خپل ما کار نه وکړ بالکل پروڈوسر تاسو بالکل زه پروڈوسر نو هغه ټیم کې تاوان کړو فلم صحیح صاحب نه تاوان نه وکړ دم فلم فل بوټ شو سنسر کې خجی او سنسر ته لګیدل او ته فل بوټ شو نو هغه بیا داغه د وجه په غټ اثر بیا ولا کېدو خو دا فلم هغه مزه نه و بیا او کنن دا ورکی پرس کې پروڈوسر ریسک واخلي او هغه کلچر فلم جوړ تاسو څنګه غنئ چې مطلب هغه تاوان کې زه زم چې دا اوس کوم لګیدل دي د دین علاوه لکه زموږ کوم کلچر دی هغه باندې فلم جوړ شي کېدې شي ان شاء الله چې ابو چلی ابو چلی بل سواتی سب سم مشکلات تاسو تر اغلی دی ډایرکټران وی ګیلې کې چې مطلب دا فیلډ دا سر چې دې کډر زیات مشکلات یو اکټر په هستا سو سو تاسو سم مشکلات دا یره پدې کې په هیڅ مشکلات نو کده دې ټولو خبره یو وې هیڅ مشدا ټول پنځیش کسان نه دي مونږ لکه څه خبره شي عمران خان ته کنځل کو چې داسې او داسې داسې مونږ ټول پنځیش کسان نه مونږ خپل ځین شو برابرولې مطلب ستانیت ما ته ټیک نه دی زمانه تا ته ټیک نه دی په دې حساب کتاب کې مونږ پنځیش کسان لکه دا شین شو برابرولې ما یو فلم جوړ کړی بازو شاباس پروت دی دا شپږم کال دی ډیر ټایم هو شو شپږم کال دی پای کې سمړی نه دی شي وی جی چمړی وشي پاره کې خلک کینې روغ راځینامه کیږي کنه کیږي پاره کې هیڅ خبر نشته خو زموږ د پښتون رونه نه وړي دا کم چې انډستری کې اوسېږي چې دا فلم ولګي او دا پتنې چې په دې کې څه چلل دا ماته ځای لم نشته چې په دې کې تیار سره بل سواتی صاحب یو عام تاسو ته کوم جنرال خبر ده مطلب شهرت خو تاسو مونډل دي او بهشکه دي کې هیڅ شک نشته چې ډېر عمر مراج کړ دي په ډرامه کې مونږ ګورو کوم فلم ګورو تاسو نه بغیر به هغه ډرامه نیمګړو همیشه مو داسې کردارونه کړی چې د خلکو په زړونو باندې مو یو نقش پرېږي اوس عام چا پرچل کې تاسو ګرځي سو تاسو تصویرانو باسي دغه د شهرت ته نشه یا دغه کې عام جون کې سفر کوي ګورو دا خو لا د طرف وي او لا لاک لاک شکر ده عوام ګورو کوم میټر چې مخکې کیږي هغه د عوام د وجه کوم چې زموږ ایم پی ای ایم ان ای جوړیږي هغه د عوام د وجه نه د ارسه د عوام د وجه نه کیږي خو زه په دې ډیر شکر گزار یم چې مطلب دا دی دا پبلک کې زما سره یو سړی تصویر وباسي ما سره یو سړی وزر کې زما له پښتو نه کوي نو زه د خو نو څه غواړم زما زه خدای الله نه ډیر شکر گزار یم او زه به دا ویم چې را خدای دې ټول مطلب دا دی چې همت او دغه وکړي عوام سره به ګوره داسې چلیږي چې کتو والا دي کتو والا به د دې ځای ډېر خیال ساتي ولې چې نن سبا رور د رور سره مینه نه کوي او چې عوام تا سره مینه کوي نو ته به خام خام مطلب دا دی زه خو په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم خو زه په دې یو شي دې شي نه زما لکه دغه دا چې ما فلم جوړ کړی ډایرکټر ما څوک هغه سي ارشد خان ارشد خان جی هغه ما ډایرکټر هغه سي هیرو ما سوق هغه سي شهید خان هغه ما هیرو هغه سي زه حیران یم چې لکه دوی د دې د کیسې مسله دا د مسلې نه نه خبر چې دا مسله لکه فلم ما جوړ کړ ان شاء الله تعالی فلم به توګورې نو چې فلم توګورې ته ما توې چې دا پښتو کلچر دی یا نه دی کافي ټیم شو شپکاله فلم پروتي سو ته دا زمونږ رول مې ما ته توې کړ زه یو قسم زه خو نه شم کولای یو فلم جوړ شو نشه او جی لیاقت علی خان پاغه کې سلو روزې پاتې وي داغه په لګېدو کې چې پاغه پسې یو تنظیم جوړ شو خجی پوره یو ټیم پسې جوړ شو ګروپ جوړ شو پاغه کې ممبران مونږ پکې ممبرانو خجی نو هغه ولوي چې هغه نشه کې لګ پاشي و بے باک فلم وو نو زما فلم خو بے باک هم نه ما خو ته ویل چې تاسو فلم وګورئ بای چې دا پښتو تون پکې نه و دا پښتو فلم نه و بالکل جی ا زم ته ویل و به څه قدرمنو سواتی صاحب دغه خبره هم سره غنده کړو یقینا د کی هیڅ شک نشته د سواتی صاحب قد او قامت ناسته پاسته خوې خصلت یقینا چې پښتانه او درانه دي او دغه خبره واضح کړو دوه درې ځله دغه خبره وکړو چې مطلب هغه یو کلچر فلم جوړ کړی دغه شپک کالو شو دغه ډایرکټر ارشد خان دی هغه کی هیرو کریکٹر هم چې کړی شاید خان دی خو دغه
ټوس وجه غوړي چې سو وجه مطلب هغه فلم نه ریلیز کیږي سواتی صاحب زمونږ چې کم مینوال دي هغه ته سم میسج ورکول غواړي بس مینوال ته خو دا میسج ورکول غواړم چې دوه ورځې ژوند دي چې راغلی یو دې ټایمه پورې رالو داسې دېر خو لکه یو خوب چې اوس د دې ټایم نه پس د الله نه به خیر غواړو چې خدای ټایم ښه پات کړي او بل مینوالو ته زه دا خاص کرکې ویل غواړم چې دې دنیا ته مونږ د کم مقصد دپاره الله رالیږلي یو چې هغه زمونږ نه راضي شو هغه کار زمونږ نه هغه والي چې په کم زمونږ نه هغه راضي کیږي بل سواتی صاحب ستاسو ضمیر سوی مطلب یو انسان غلط کار هم کوي ټیک کار کوي دله خپل ضمیر آواز کوي چې هر زه دا کار کوم ټیک دی تاسو ستاسو ضمیر سوی چې مطلب تاسو کوم کار کړی ټیک دی یاره تر دې ټایمه پورې خو لکه الحمدلله ما چې څه کړي دي ټیک مې کړي دي داسې ولې چې خورو نه پیدا او خورو له بزور هغه زه سوچ پم ځان سره کې یوازې کوم سواتی دی ژوند دی بالکل نه نه الحمدلله چې هغه زه ځان سره هغه سوچ کو بچو 20 غنټه کې چې تکله دا هغه سوچ کې نقصان به غلط کرنے کیږي خو چې کل هغه سوچ ته پریدم بیا به سانه زیږي ډیر غلط کار وکړ بیا به سانه کیږي نو الله دې خیر پیښ کړي زمينوالو ته صرف دغه وایم چې مرګ دې صرف مرګ دې یاد ساتي ان شاء الله تاسو یو غلط بنه کیږي او راغلم دې دنیا ته زوبم دې دنیا نه بشکره ډیر مننه محمود حسین سواتی صاحب سره تفصیلی مرکه وشو دا غوینه موږ مختلف تفوسونه وکړو او غوډیر خوندور جوابونه راکړو قدرمنو وس ورکه خپل کوربه او کارجانی اجازه تربل پروګرام پور خا دا وباد وسه تعالی پامه